Αλλά εκεί στα χωρίς. Ναι, ναι, από εμπίλ βόλου, χέρετε. Action. Δα μάνξε σε βίνουν αγά χακικάτ νάδε. Action. Action, χαμός. Σαγδε. Action. Кедеши за ма бараке, ста да хубуна даруги, да бара такдир ливи. Залим. Елшидита, акшен! То сумра залиме, чех пала малла, да такдир на ма варке. Чухай раши бе уэна деха. Акшен! Ох, палю галтула, джавазу на пейда ке. Акшен! چرته چې د انسان د ژوند پاتې کېدو سره جواز پاتې نه شي نو د جواز څه مطلب اکشن چرته چې د انسان د پاتې کېدو سره جواز پاتې نه شي نو هلته د جواز څه مطلب اکشن ستا په شان دې بے همتا ته ژوند ته کې عالم لا ماته کنه ژوند خو ډېر ښکلې دی اکشن ستا اکشن ستا په شان دې سو خپل مسلو له شارټ کټ لارې نه ګوري دوباره اکشن ستا په شانتي سو خپل مسلو له شارټ کټ لارې نه ګوري اکشن ګوره شاکرا ته په خپل گریوان کې وګوره ته به اسکا اکشن ګوره شاکرا ته په خپل گریوان کې وګوره ته به اسکا له ناکامي نه کامیابیږي شاکرا اکشن ته به اسکا له ناکامیابیږي شاکرا له خپل گریوان کې وګوره شہزادم ستا پشانت انسان ہے انسان اکشن تب اس کلا کامیابی شاکرا اکشن تب اس کلا کامیابی کی شاکرا لکھ پل گریوان کے گورا شہزادم ستا پشانت انسان دے خو ہمت نہ بیلی اکشن د جون تک علم لاما تھے تب اس کلا کامیابی کی شاکرا خپل گریوان کی گورا رڈیا ایکشن تے شلی گیتڑی تما گورا کارزن ازمری دا ایکشن شاکرا ما ستا دا پار سمر خوب نہ لی دلیو تاخیر دا سی والے کے پری زنی وقت انسان نظر دو کم خوری او کی دے شی زما ستا دا خوب نہ دروغ وی ایکشن او زنی وقت د انسان نظر دوکم خوري ځنه وخت د انسان نظر دوکم اکشن او ځنه وخت د انسان نظر دوکم خوري